سکندر په افغانستان کې 3 کاله پاتې شو او په دې وخت کې د بلخ ښار د مرکز وو. سکندر به په اوړي یعنی په دوبي کې له بلخ څخه د جنگونو لپاره وتی او په ژمي کې به بیرته د لې ډیره شو. دا ځکه چې په افغانستان کې د ډیر زیات ساړه لامل په ژمي کې جنگ کول ناممکن وي. بیا یو کال افغانانو پلان جوړ کړ چې کله به په دوبي کې سکندر له بلخ ووزي نو دوی به پر بلخ ښار برید کوي. نو دوی همداسې وکړ. کله چې سکندر د خپل پوځ یوه لویه برخه له ځان سره رهي کړه نو د افغانانو د بلخ پر ښار د برید لاره برابره سوه. هغوی هلته ډېر یونانیان ووژل. ایرانیانو هلته ګڼ شمېر پسونه د ژمي د خوړو لپاره ساتلي وه. افغانانو هغوی هم له ځان سره یوړل. په دې برید کې د سکندر درباري هنرمند یعنی غزلچي اسټرونیکس هم ووژل شو. د افغانانو په پرله پسې بریدونو او جنگي ټکنیکونو د یوناني پوځ مورال خورا ټیټ کړی و. د پوځ د مشرانو ترمنځ اخ و ډب هره ورځ کېده. ان چې سکندر هم عصبي سوی و او یوه ورځ خپل د پوځ یو افسر کلیټس پر معمولی خبره په خپل لاس وواژه. د افغانانو سره د جنگ په 3م کال سکندر پوهه سو چې دا خلک د توري له لارې نشي ماتېدای، خو د ډیپلوماسي او خبرو د اترو له لارې حتما ګټلی سي. نو دا ځکه هغه د سردارانو سره د تماس نیولو لارې ولټولې. دا موقع د ډیر ژر په لاس ورغله. یو ورځ د سکندر پوځ په غرونو کې د یوې کلا سردار او د هغه سره څو نور خلک او ښځینه په یوه نښته کې بندي کړل. په بندي ښځینهو کې د سردار لور رخسانه چې یوناني مورخینو پر اکسن لیکلې ده هم شامله وه. کله چې رخسانه د رقص کولو لپاره راوستل شوه نو د سکندر خورا زیاته خوښه شوه. سکندر د رخسانې سره واده وکړ او د هغې پلار یې د ځان افسر وټاکه. د دغه واده لامل سکندر د افغانانو سره نه یوازې خپلوي جوړه کړه بلکې د هغه سیاسي قوت هم ورسره پیاوړی سو. دا د سکندر شای لومړی واده و. افغانانو چې کله ولیده چې یونانیان د دوی سره خپلوي جوړوي نو ډیری نور سرداران هم د خپلوي جوړولو لپاره راوړاندې سوه. اوس نو سکندر هم ډیری افغانانو او د منځني اسیا نورو وګړو ته په خپل پوځ کې ځای ورکړ. په دې سره نه یوازې دا چې د افغانانو د مقاومت شدت راټیټ شو بلکې باختریا په یوناني امپراتورۍ یعنی سلطنت کې ورګډه کړل سوه. بل لور ته سکندر په افغانستان او منځني اسیا کې د یونانیانو د آبادولو لپاره ډیر کلي او کلاوي جوړ کړي. دا حالت د افغانانو د یو مشر سپین تمان لپاره د منلو وړ نه و. په افغانستان کې تل تاریخ تکرار شوی دی. د سپین تمان سره هغه څه وسوه کوم چې د خپل مشر بیسس سره او بیسس د خپل امپراتور دارایوس دریم سره کړي وه. یعنی د سپین تمان سره ملګري سیاتین قبایلو د سکندر د قوت په لیدو سره د سپین تمان مخالفت وکړ. هغوی د سپین تمان څخه سر پرې کړ او سکندر ته یې ولېږي. دا هم ویل کیږي چې سپین تمان خپلې ښځې وژلی و ولې چې هغه د جنګونو څخه تنګه راغلی وه. ویل کیږي چې هغې سپین تمان ته خواست کړی و چې د عادي وګړو د ژغورلو لپاره دې د سکندر سره روغه وکړي. بیا یوه شپه چې هغه بیده نو خپلې ښځې وواژه او بیا نو د هغه سر په خپل لاس سکندر ته راوړ. که څه هم دا افغان اتل په داسې برخلیک اخته سو خو د مورخینو اتفاق دی چې کوم دب چې سپین تمان سکندر ته ورکړی و د سکندر په ژوندانه کې بل هیڅ چا نه ورکړی. سپین تمان د تاریخ د نامتو اتلانو څخه یو اتل و. د هغه د مرګ پس سکندر هغه کلا هم جوړه کړه چې له دې مخکې د ده لپاره د ستونزو ځاله ثابته سوې وه. نن سبا د هغه کلا پر ځای د تاجکستان خوجند ښار آباد دی. په هر صورت 3 کاله وروسته سکندر پر افغانانو د خبرو اترو له لارې بری ترلاسه کړ. په دې 3 کلني جنگ کې 7,000 یونانیان او د ښځو ماشومانو په ګډون 1,40,000 افغانان ووژل سوه. په بلخ کې تر 3 کلونو پاتې کېدو وروسته
په 322 قبل مسیح کې سکندر هندوستان ته داخل شو. په افغانستان کې که څه هم سکندر بری ترلاسه کړ خو بیا هم هلته د بغاوت ستر احتمال شتون درلود، ځکه نو سکندر د خپل پوځ یوه پراخه برخه هلته پرېښوده. په هند کې د سکندر مقابله د راجا پورس سره وسوه. هغه پورس ته ماتې ورکړه. د دې وروسته هغه د مغربي هند یا د اوسني پاکستان د ډیرو سیمو د فتح کولو سره تر بلوچستان پورې ورسېدی او د ایران له لارې هغه بابل یعنی اوسني عراق ته ځان ورساوی. هم هلته کې په کال 323 قبل مسیح کې هغه ومړ. له دې وروسته افغانستان یو څه موده تر یوناني واکمنۍ لاندې و، خو وروسته بیا د هند مویا امپراتورۍ افغانستان لاندې کړ. دا هر څه څنګه وسوه؟ د هند موریه امپراتوري د چا وه او هغوی د افغانستان څنګه یرغل کړ؟ دا به د راروانې برخې سکالو یعنی موضوع وي.